د افغانستان د ټاکنو خپلواک کمیسون تایید کړ چې دوه شپې وړاندې د دغه کمیسون د معلوماتي دهلیز قفل مات شوی، خو د حساسو موادو د ساتلو د کوټې قفل په خپل ځای او روغ پاتې دی. تېره ورځ د عبدالله عبدالله په مشرۍ د ثبات او همپانی ټیم وویل چې د پولیسو ځانګړي ځواکونو وړمه شپه د کمیسون معلوماتي مرکز ته داخل شوي دي، خو د ټاکنو کمیسون مشرې او یو شمېر کمیشنرانو د سې شنبې په ورځ په یو خبري ناسته کې وویل چې د دوی څېړنې او موندنې دا ښیي چې د پولیسو ځانګړو ځواکونو په دوهم پوړ کې د معلوماتي مرکز د دهلیز قفل ځکه مات کړی چې غوښتل یې د سړې هوا له امله داخل ته ولاړ شي. په دې اساس باندې هغه اندېښنه زما لهاند د تشویش وړ نه وه، په دې خاطر باندې چې فقط دهلیز خلاص شوی و. او دا چې ولې خلاص شوی، بلې دا زموږ دپاره سوال و او د دې دپاره مو جلسې درلودلې. د افغانستان د ټاکنو کمیسون وایي چې له دغې موضوع وروسته د عبدالله عبدالله د ټاکنیز ټکټ د مشر په موجودیت کې د هغې کوټې قفل چې بایومتریک معلومات پکې موجود دي کتل کیږي، چې له کتلو وروسته دا معلومیږي چې هیڅ ډول زیان ورته نه دی رسېدلی. د افغانستان د ټاکنو خپلواک کمیسون چارواکو د ولسمشرۍ ټاکنو د پایلو ځنډېدو لاملونه هم په ډاګه کړه. کمیشنر اورنګزیب رسنۍ ته وویل چې له څلور ورځو راهیسې د در ملوک شرکت د زیرمې امنیتي صنعت یا سرور سیکیورټي سرټیفیکیټ کاري نیټه ختمه شوې وه. در ملوک هغه جرمن شرکت ده چې د افغانستان په ګډون یو شمېر هیوادونو ټاکنو لپاره تخنیکي خدمات وړاندې کړي. بر از اومه که اینجا هوا سرد است، خنک است، اگر اجازه باشه که ما در داخل دهلیز در منزل اول هم پیرداری خودم میکنیم و همچنان همینجا از این سردی هوا هم ما در امن باشیم. اتاق سیله ببینیم، اتاق که در اونجا دیوایس ها است که در اونجا ای سیل صدمه دیده ندیده، ای اتاق باز شده نشده و بلو باکس هایی که از هر کدامی از او سیل داره، شمارایش پیش ناظرین هم وجود داره. ای اطلاعات از طریق سیستم بسته انتقال میشه، یعنی هیچ نوع کنکتیویتی یعنی هیچ نوع انترنت نمیتانه که اطلاعات بایومتریکی را به سرور در ملوک انتقال بکنه. بلخوا د افغانستان د ټاکنو خپلواک کمیسون مشري هوا عالم نورستاني وویل چې په کمیسون کې د رامنځته شوي جنجال له امله له تېرو درې ورځو د دوی کارونه په ټپه درېدلي دي. او دلته ډیری ناظرین شتون لري، عمره زمینه چې اوس ورته مساعده ده، عمره چې موږ ورسره لیده کاته کوو، عمره چې موږ د دې خبرې دا زموږ کمیشنران ټول اوري، کېدای شي چې دا په نورو وختونو کې دومره نه وای اورېدلی شوی لکه اوس چې اورېدل کېږي. او موږ ته ډېر احترام هم دې ته لرو، ځکه چې دا زموږ سره هم د شفافیت په برخه کې هم زموږ د کار چې موږ څومره ژمنتیا لرو د افغانستان خلکو ته او د دې رایو ته د دې په برخه کې هم زموږ سره کومک کوي. اما ډېره هیله مې ترې نه داده چې ډېر وخت تر اوسه پورې د دې لامل هم شو چې بعضې نیوکې د دې اوبه وي بیا کار سټاپ، لکه دا اوس چې سټاپ دی، بیا نیوکه بیا کار درېدل، او دا مستقیما تاثیر لري زموږ په اعلام د نتایجو باندې. و سرعت پروسه در قسمت تسهیل پروسه همکاری بکنه، ممانعت نکنه، مشکل ایجاد نکنه. و یکی از مشکلاتی که ما نتانستیم